السلام عليكم. من اول تاسر زي وداس شخصيت ملاوم سيغشين بوتي اوريبي عمر بتير شي خو برو نخيزي واپس بشين منشي او دا دا تاسو ګوري دا وس دي لګیا دي نو دی اوس دا شت دربريبي ولې مکه مکه وا دا دا اوس خوشي دي مهنت نه کوي زادل اوس من خوشي ښکارو زه دا زما مينوال دی ګورا مينوالو تاسو راشي کنه تاسو د ثبوت خوای راشي دی اوس مونږ د شي کم دي دی او اونا چې کوم دی نو هغه خلک کړي او خسي کړي وا شاتوت دی را شاتوتو دا مونږ ډیر لره نه راوړې وره ها او دی هغه را شاتوتان کول او دی دی رانو دا د خسي کو ها او دا سي خسي کو چې اوس مکمل او خاص ولاړ دی لا تر اوسه پورشین شې نه او سیم کال دی جی ګونو واره ته دا دی جی سیم کال دی دا دی دویم کال جی دویم کال دی ها نو مینوالو تاسو خپل وای دا اوس دی صحیح کوي کنه غلطه کوي دا اوس ګوري اشت بوډ ریاله خرابای ډیره کولا دا اره خرابای وای مینوال له سوه خیر دی په لار مانو پرې دا سي خوشي دي ها او مکمل خوشي دي د وی پاکستاني کارونه نشته اره اره ټیم کار کار دي کار نه کوي دای نه مسو مینوالو عمران خان سپورټ کوي.